بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید در رب العالم چې هوا یې جون په مزو کې وای نن ویلا د الله پاک په فضل کرم سره شروع کوم مو د چکر له اسلام آباد ته چرته مې د مو سره تاسو په خپل خپل زینو خایو خپل به مين او تاسو به مې خایو را ده. نوز واپسی رو پیسل مسجد نا نزوز بل جاتا تصویران امدال نو باسر بسو سو روپے ہر تصویران دمو دو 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 اوز لگت ورد شوی ہو اوز باڑی بل جارا مو دیخوا تصویران نرالو ایو بکیلا پیزار مو واپس نراکی مورو کنا پیزار خروب تی نو بس دمو سرو سینو ہر چی شروع دیدے پدے Mexico, ¿eh? Mexico, ¿eh?
بس روتين موتين مخلو الزوفة مثل ما تجد لكي سخط ما Thank you.
مرګرو دا شکار چې دا ویلاګ ډېر اوږد شي نو دی یو پارت بوس ورک یو پارت بدی بسی هغه دینه مزیدار دی نو می دا ګور ان شاء الله بیا بای پسی هغه ګور هغه دینه مزیدار دی Thank you.